نن پارٹی او مجبور دے حوالے سرا نن پروگرام کو او تاسو ته یو خبر کول غواړم چې نن دا مزدور دے مداوی دی بدا سم مزدورانو قربانیانی ورکړی دی نو دا هغه په یاد کې نن نن ورځ چې کومه دا مانځلې شي هغه ته صرف صرف او صرف مسله دا وا چې دا هغه ډیوټي زیات وا دا تو ګڼډو نه زیاته ډیوټي به هغې نه اخیستی کېدله نو هغه مزدوران راووتو او هغې دپاره اواز اوچت کړو او د وخت حکومت په هغې باندې ګولۍ وچلولې په هغې کې هغه مزدوران شهیدان شو نو د هغې هغې ورځې نه دا یکم مای د مزدور لپاره خلک بناوي نو که نن سبا وخت کې وګورئ نو د هغې نه زیات ظلم موږ باندې شروع دی اوس دې تېره شوې تنخواه کې تاسو وګورئ چې د عیسایانو مسیح برادرۍ کم ایسټر و په هغې ته په ایسټر کې تنخواه ملولی شوه زموږ چې کوم مسلمانان ملازمین وو هغې ته په اختر کې تنخواه ملولی شوه او ټیمونه نه ورکوي ډبلیو ایس ایس پی یو عذاب مسلط شوی دی په ملازمینو باندې ما میر صاحب ته څو ځله ریکویسټ وکړو ګورنر صاحب سره ما ملاقات وکړو چې مهرباني وکړي مهرباني وکړي او دا ډبلیو ایس ایس پی ختمه کړي د دې پېښور خلکو باندې رحم وکړي چونکې نننۍ پروګرام کې چیرمینان صاحبان هم موجود دي هغې ته هم پته ده چې کله ډبلیو ایس ایس پی 2014 نه مخکې موجود نه وه موږ میونسپل کارپوریشن کې 73 او 72 ماډل ټرکونه به موږ سره یو پټه به یې وه بله پټه به یې نه وه په هغې باندې دا ښار موږ صفا ساتلی دی په هغه محدودو وسایلو کې موږ پېښور ښار خلکو ته اوبه ورکړي دي نن عربونه روپۍ ډبلیو ایس ایس پی خرچ کوي لګیا دي او زموږ غوندې صفایي هم نشي ورکولی زموږ غوندې اوبو سپلۍ هم نشي ورکولی نو آیا که دا مخکې حکومت څه د کرپشن لپاره څه د پیسو بار لګولو د لیږلو لپاره جوړه کړې نو اوس خو حکومت نشته اوس خو نگران حکومت دی زه د میر صاحب نه دا درخواست کوم چې فوري طور باندې دي ډبلیو ایس ایس پی ختمه کړی شي او څومره ملازمین چې دي دا یو ډي این اے ته حواله کړی شي او دې چیرمینان دي د هغې نگراني وکړي تاسو بیا د ښار صفایي وګورئ او تاسو بیا د اوبو سپلۍ وګورئ او بیا تاسو ته پیسو بجټ وګورئ.